السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ټولو راغلو شاعرانو، ادبپالو، لیکوالانو ته ښه راغلاست او هرکلی وایم. خدای مو راوله، هر کله راسي. راغلی مې یو چا سره لانجه پر سر د یار، راغلی مې د چا سره لانجه پر سر د یار، لا اوس مو هم روانه د دعوه پر سر د یار. د ټولې نړۍ خلک د رقیب سره ولاړ وه، د ټولې نړۍ خلک د رقیب سره ولاړ وه، د ټولو سره ما وکړه جګړه پر سر د یار. او د خپل کلي یې ویستم د غیرو په غوښتنه، د خپل کلي یې ویستم د غیرو په غوښتنه، خپل کلي کې چا رانه کړل، چا نه راکول شپه پر سر د یار. خپل خلکو لاس تړلی و پردي قاضي ته ورکړم، زما د مرګ یې وکړه فیصله پر سر د یار. او منصور افغان سړی دی هو یې هو د یا یې یاد، منصور افغان سړی دی هو یې هو د یا یې یاد، حاضر یم که مې سر سي غرغره پر سر د یار. بل غزل داسې دی وایي: زړه راټولومه لکه ماته آینه ژاړم، زړه راټولومه لکه ماته آینه ژاړم، چاته چې کومه د خپل ستړي ژوند کیسه ژاړم. او شپې مې کړلې تېرې د وجود له پرهرو سره، شپې مې کړلې تېرې د وجود له پرهرو سره، اوس چې را په یاد کړم هغه تېره زمانه ژاړم. او ما مطالعه کړه د یوسف مینه بې حده وه، ما مطالعه کړه د یوسف مینه بې حده وه، هر ځل چې یې ولولم 12مه سپاره ژاړم. او ژوند لکه کښتۍ د غم څپو په مخه کړی دی، ژوند لکه کښتۍ د غم څپو په مخه کړی دی، ځکه د ساعت پر هره دقیقه ژاړم. او جنگ د پښتنو غمي سړي تر خاورو لاندې کړه، جنگ د پښتنو غمي سړي تر خاورو لاندې کړه، ځکه مستغفر لکه ملنګ پر هدیره ژاړم. توجه څخه مننه.